بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمند و کتون کیو دا وغزه موجودیم پا کام اکا خیل تا پا مرگر خیلو کی دل تا که چه دی مروب خیلو دی مرگر خیلو ترمیان چه کما زمین تنازاد و دی اغی پاولیس را جرگار آوان دو پختنه بیتی که و مشران رو طول شوی دی و دا غا تفصیل بی بیاد توسا شریکه و دا وقت روز را مفتی کپیل افریدی دی جمعت علماء اسلام دی تحصیل چیرمن موجود دی تفصیل تخلو. بسم الله الرحمن الرحیم. بس تقریبا د قومي مشرانو دغه شانې د قوم اکوخیل څومره ویلې چیرمینان د قوم مشر خیال زمان حاجي صاحب و نور مشرانو او دغه شانې ایسي چوګانو ایسي صاحب و او کرنیل صاحب و د هغو په محنت سره او د هغې په کوښونو سره فی الحال په دا کې پیر رسپیرې تیږه وشوله. مزید به انشاءالله پیر په ورځ مشران کې نی په خپل مابین کې مشاورت کوي او هغې له بیا عملي جمع ورکوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ایم او حیدر نماد د الخدمت کمیټې مرګټ خیل کمیټې دا میریم دا خو مودې قوم مشران او اسرا وینګ کمانډر صاحب نور ملک قانون راغلی نو بس دو خو دا خبره وکړه چې بھائی د کاغذ لیکل یا د موزانی زبانی خبرې دا بس کاغذ لیکل دی او ان شاء الله دوه وی چې سبونه بل سبول کپیر ریز پر تیګا او پیر پر ان شاء الله مو پوسټ ټایم لیکو په دا غبندې جرګه برونه او خبرې وکړو نو ان شاء الله چې دو خبرې بس مله کاغذ کاغذ دی دو خو مخ په اول سٹام کوشش وکړو خلک دوه چهره مخ خبرې به دا کاغذ دی نو دو لمو غویر کې یو ذات ورکو به قوم مشرون دی او سرکوري افسرونو نو موږ پیر ترې سپوي.